فبأي حديث بعده يؤمنون. ಅಂತ ಹದೀಸ್ನ ಕುರಾನ್ ಮುರಾದೆ ದ ಪೈಗಂಬರ್ ಹದೀಸ್ ತಕ್ಕಂದ್ರೆ ಕುರಾನ್ ವೇರ್ಷವೇ, ಕಿತಾಬುಲ್ಲಾ ಅಂತ ಚರ್ತ ವೇರ್ಷವೇ, ಹದೀಸ್ ದ ಬುಖಾರಿಗೆ ವೇರ್ಷವೇ ದೇವತ ಸಂಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಯೌಸಳೆ ರಾಹೆ ಇಮಾಮ್ ಬುಖಾರಿದಾರಿ ವಾಯತ್ರ ಒಳೆದೆ ಒತವಯ್ಯ ರಸೂಲಲ್ಲಾ زما بچو او د پلانې سموزدرو نو څه زما دا بچي خراب او فاسد او څه دا هغه خزه فاسد و نو څه زنا یو سو کړه پسنا به امراتي بخاري کې روایت ده بیا سره له مود مولانو نه ته پوسو کو چې زما د دې زوی بار کې څه حکم ده نو هغه وین چې دا به وجل کیږي ما وین زما دا یو زوی دی نو که دا رانه رجم شي زه به څه وکړم. نو بیا هغه مولي سیبانو راته وویل چې یو سل ګډې ورکه نو ته به خلاص شي. نو پپ ته دی تو مینو بې میات شادین سل ګډې مې ورکړې قرضدار یم شوما. د دې نه بعد چا راته وویل چې نه خبره بل شانې ده، محمد رسول الله علیه السلام وایي چې دغه ښځه به وجل کیږي ځکه واده والا ده، او دا لږ به سل دورې وال کیږي ځکه دا خو بې واده دی. نو یا رسول الله راغلی ما ستا دې په هغې الله قسم وي چې ته په حق رالېږلی ما له به په کتاب الله فیصله کې. بس رسول الله علیه السلام ورته ویلې والله په الله مې دې قسم وي زه به تاله فیصله په کتاب الله کوم. کتاب الله څه فیصله ده؟ ګډې تا ته واپس دي، خپلې ګډې واخله بیرته، او دا ښځه چې ده دا به وجلې کیږي، او ستا بچی به سل دورې او یو کال به شړل کیږي. وانما علی ابنک جلد مئة وتغریب عام او لأقصین بینکما بکتاب الله. ورې ټکی ته ګورئ، رسول الله علیہ السلام و توئی زبل فیصلہ پڅ کوما کتاب الله باندې. نو کتاب الله کې خدا نشته چې تغریب و امین کشته دی نشته، خو حدیث تم کتاب الله وای لا اقضی ان بینکما بکتاب الله. نو د قران یو نوم دی حدیث، فبی ای حدیث بعده یؤمنون. سوره اعراف یوصل پنځاتیا کې و پنځوستم نوم یې احسن الحدیث. په ټولو خبرو کې ډېرې خوږې ښایسته خبرې، ښې خبرې څه دي؟ قرآن دی. الله نزل احسن الحدیث سورة زمر دریش آیات کې دادی. اته پنځوستم نوم یې العربی. عربی ما نه ده چې په عربۍ ژبې دی، او عربی معنی دا ده چې دا د عروب نه دی. عروب عربی کې ظهور ته وایي، هغه زنانه چې هغه خاوند ته ډول ښایسته کوي ښکاره کوي هغې ته هم عروبه ویلې کېږي عربۍ کې. عروب انا ترابن لی اصحاب الیمین سوره واقعه کې برش. او بعضې علما وایي وایي دا د عربت نه دی، عربت معدته معده خرابه شوه، خو چونکه حمزه ده کې نو حمزه د باوی فعال کې سلب معنی ده، عرب معنی فساد ختم کو حقیقت را ښکاره شو. انا انزلناه قرآنا عربيا سوره یوسف دویم آیات کې راځي. انا انزلناه قرآنا عربيا یو کم شپیتم نوم یې دی الحبل، مضبوط رسی د رب العالمین د طرف نه. سورت آل عمران یو سل دریم کې براشي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. منګولې ولګوئ د الله په هغه رسۍ چې هغه ډېره مضبوطه ده،
او دینه متس نسکیږي. شپیتم نومیده الخیر، ډیر د برکتونو د خیر کتاب. ما زانزل ربکم قالو خیرا، سورې نحل دیرشتم کې دا لفظ ذکر دی. یو شپیتم نوم دی البلاغ، د تبلیغ کتاب. ښه تبلیغی نصاب څه دی؟ قرآن دی. سورت ابراهیم 2:50 کې براشي هذا بلاغ للناس، دا قرآن د تبلیغ نصاب دی د مخلوق د پاره. هذا بلاغ للناس. دوش پیتم نومی دی البالغا، یعنی هغه خبرې چې هغه پرشته کې انتها ته رسیدلی دی. حکمتم بالغا، سورہ قمر 5 آیات کې. دریش پیتم نومی دی الحق الیقین، هغه کتاب چې هغه حق دی او ډیر یقینی دی. الحق الیقین، سورہ حاقہ 50 کې براشي وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. څلور شپیتم نومې دی المتشابه والمثاني، هغه کتاب چې مضمون یې او د بل څه یو شان دی او بیا بیا بیانېږي. کتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، سورة زمر 3 کې براشي. پنځه شپیتم نومې دی الغیب، هغه کتاب چې هغه د غیب خبر ورکوي. یؤمنون بالغیب کې یوه معنا دلته مراد ده، بقره 3 کې. وما هو علی الغیب بضنین، هلته غیب نه مراد وحی د قرآن ده. دا کوم صورت کې دی؟ وما هو علی الغیب بضنین، سورې تکویر کې آیات به ځان له وګورئ. شپږ شپېته نومې دی صراط المستقیم، نیغه لار. مور چې بچی ته به قار شي، بچی الله دې په نیغه لار روان کا. نیغه لار څه معنا؟ الله دې د قرآن درس ته کښېنوه. اووه شپېته نومې دی القرآن المبین، القرآن المبین، سورې حجر اول آیات کې دا ذکر دی. وقرآن مبین. اته شپېته نومې دی الحجه، دلیل دی، دلیل. یو چا باندې چې دلیل قائمه کنه هغې ته الحجه ویلی کیږي. قل فلله الحجة البالغة، شاه ولی الله سلم کتاب لیکلی دی حجة الله البالغة. نفل الله الحجة البالغة، سوره انعام 1:10 کې. نه شپېته 1 نمبر نومې دی العروة الوثقى، اغه مضبوطه رسۍ چې په هغې دې لاس لګولې او ته پرې الله ته رسېږي. ښه سورې بقره 252 کې براشي، 256 کې فقد استمسک بالعروة الوثقى، هلته یو معنا ده قرآن، انشاءالله ځای په ځای به ویو. اویم نومې دی القصص، ښه بیان. سورې عراب 1:16 کې براشي فاقصص القصص، بیان د دې قرآن وکړه د خلکو ته چې دا واقعات پکې دي. یو ویم نومې دی المثل، څه شی؟ المثل، سورہ ابراهیم کې براشي الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة اصلها ثابت وفروعها فی السماء. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یعنی چې هلته د مثل نه مراد قرآن دی. دوه ویم نومې دی العجب، عجیبه کتاب دی. ښه ناشنا عجیبه کتاب دی ته عجب وی. انا سمعنا قرآنا عجبا، انا سمعنا قرآنا عجبا، ناشنا کتاب دی. ښه سورة جن اول آیات کې براشي
پیران واقعیا کی قل اوہی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا. وعجوبه توي کنا قران کې دغه خبرې دي چې سړی ناشنا کوي ناشنا ذهن حیران شي تل سن کتاب دی یا الله اوسم کله سړی قران بیان کی پاسه سادهګان وای یاره ناشنا خبرې کوي وای مولا بخی خو خبرې ناشنا دی وای خو صحیح ده کنه مولا قران وای قران ناشنا دی کنه انا سمعنا قرانا عجبا ناشنا دی نو مت ناشنا ای دي سم نو پیرانو چې کله قران واورید ناشنا خبرې واورید ایمان یې پیراوړه ولی پیرانو ویلې قرآن ناشنا دی خو کمال پکې دی کمال څه دی یهدی لرشد فآمنا به هدایت کوي بس هدایت پکې دی نو مشرکین مکه او چې کله پیغمبر راغې هغه یې ویلې منوی نه ځکه چې ناشنا دی نو وعجبوا ان جاءهم منذر منهم دا خبرې ولا ناشنا وګڼلې نو دوی عجب وکړه تکبر یې وکړه خبر دینا آشنا واوریدا تو گورا کنه دی کی چه که هدایت پا کی خورا وای خلا یح دیل روشد او کنی بی ناشنا دن آشنا زین اولا چه ختم شیخا اینا سمعنا قرآن عجبا اللہ تو نخوی گورا قرآن دی او دیر ناشنا دی خو فایده دادا چه یح دیل روشد هدایت پا کی دی دریاو یا نمیده الاثارا الف ص الف ر ت اثار من ما يؤثر عن الاولين شدلون بنون را نقل شوي اغي ته اثار وي دي کیږي سوره احقاب شپغم څلور ميات کې راځي او اثارت من علم اغه علم چې د مخکینون را نقل شوي دي دي کی قران ته اثار وي په دې معنی باندې د مخکینو خلق واقعات را نقل کوي منتا دا غوغه حالت منتا بیانې شپږ ویم نومې ده القسط انصاف ولا کتاب فحكم بينهم بالقسط دا سلور بیا فحكم بينهم بالقسط سورې مائده 200 لیک کې برش پنځه ویم نومې ده الامام الامام امام قران کې په ګڼو مانو راځي ان شاء الله زبې رسته ویم خو یو آیات الله وی سورې بنی اسرائیل کې یو وی آیات دی یوم ندعو کل اناس بإمامهم یوم ندعو کل اناس بإمامهم هر ډلې ته به موږ आवाज وکړو په امام دا غي التا گنی معنی دی چا هو معنا کړه د چې امام نو ام مراد ده د مور په نوم بره پاسي خدا تفسیر کمزور دی ان شاء الله خپل ځای کې به ویو امام هغه چاته وایي چې هغه سي اقتدا کوي ابن کثیر لیکلی دی وای هاذا اکبر شرف لاصحاب الحديث یا لأهل الحديث لأن إمامهم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ډېر لوی عزت دی د حدیثو چې د دې امام محمد رسول الله عليه السلام دی دا وایي د حدیثو امام نشته دی وایي وا به اندي وایي به مذهب به امام خلی دی ساده زمنګ ټولو مذهب اسلام دی او زمنګ ټولو امام محمد رسول الله دی وای سمنګ امام اعظم دی وای څه شی وای دی امام اعظم اسم تبذیل سی غبانه خستا امام اعظم خودی ته وای چې د ټولو غټ امامي نو غټان څوک دی پیغمبران دي کنه نو د ټولو غټ امام چې د پیغمبرانو امام دی نو ستا امام د معراج په شپه باندې بیت المقدس کې پیغمبران له امامتی کړي و Thank you.
بتی کیږي نبی دي څه دي، نو دریم بتی کیږي دین دي څه دي، تبرانی کی روایت دي، نو سلورم تپوس بتی کیږي ومن امام کایمان دي څوک دي. دلته دا غرزین رالو وګوره قبر کې د امام بارکه تپوس شو، امام بارکه قبر کې تپوس کیږي. ادا بھائی سادگان دسی تب تو کہ حدیث نے اللہ بندہ دا بو مڑا زب سبا قیمت کی امام سے تصوے وَإِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ وَعَنْ دُعَائِكُمْ لَغَافِلُونَ. امام سے غریب تانا سے خبر دے سادہ سڑیا خواہ پختو متلے وہ امام مشمیرہ در گڑی ماں کا شے دے امام سے پتا سے بٹھائی لگئی تاب سے روان دے او دا کمزے کتا تا امام سے ویلیو چتا حدیث پریدہ و بس ماپ سے رازا نتا تب حدیث کے دیدی تب ہوتا ہے قبر کے خود امام تفوس نہیں کی گی ولی نہیں کی گی. تبرانی کی حدیث دے ومن امام کا امام دے چوک دے ربید یو یاری افرین یار قبر کم دے امام کی سر آلا خروس حدیث ہوا یا کانا خلق ہوئی ہوئی دا جوار روڑی نی او دا پیس گوٹا پی برا نی نی تخل ہوا یا روس طریق سریب سے نو آغا مومن بوئی رب میں اللہ دے دین میں اسلام دے و نبی زما محمد رسول اللہ دے ابو توئے ومن امام کا امام دے چوک دے وہی کتاب اللہ ہے قرآن میں امام دے نو امام خالتا بے قرآن را گئے نو دخو ندے را گئے امام ندلتا دگا امام ندے مرادا او بے دون سادگان دی وہی چھے چوک دے امام سے پا مذہب نہیں مسلمان ندے وہی امام سے پا چاپ مذہب د امام سے پلار د چا په مذہب کته وی چاغم د امام سے منو خو امام سے پیدا نو چ پلارې و سادهګان خلق دي ساده توب کوي. امام قران ته مو لیکيږي یوم ندعو کل ناس به امامهم هغه کتاب چې دای په سیق ابتدا کړی دا یاد دی مشر شپګو یانوم دی ان نجوم نجوم ستوري ته موي دا قرآن آیاتونم دا سدیل کستوری پڑکی دن کی فلا اقسمو بے مواقع النجوم سورہ واقعہ پنزاویہ کی برائش وغویہم نمیدے ان نعمتا دا رب العالمین نعمتنا قرآن تناستے ہوئی دا دا سدیل کدا لا نعمتا جناستے ہوئی خواہ ما انت بنعمت ربك بمجنون سورہ قلم دو آیات کی دے اتا یا نمی دے الکوثر دیر خیر خا فوعل وزن دے دیر خیر تو یہ کی گی دنیا کی دیر خیر قرآن دے او آخرت کی دیر خیر حوض کوثر دے انا اعطیناک الکوثر سورہ کوثر کی اللہ وئی نہ ویم نمی دے الما اوبو تا وی لکا چنگ چی اوبو بانی بدن او زمک علم دیگی نو دغ شان قرآن باندی روحم تزکی گی غذا دا روح دا بازی بیدین خلق وی موسیقی وی غذا دا روح دا نا قرآن غذا دا روح دا سورہ مومنات اللہ سمایات کی دی وانزلنا من السماء ماء دغ آیات کی دو معنی دی یو معنی دا برا نوبا او دویم معنی قرآن تی مراد دے چھلی بانی روحونا برا بری گی اتا ایم نمی دے المطلو اگر کتاب چھے غل استر شوے دے او دا غطا بیداری شوے دا سورہ بقرہ یو سلی یوش کے برایشی یتلونہو حق تلاوتی ہی جملہ کے دو معنی دی یو مانا لولی دیلا پا صحیح لستلو بانی حق و تلاوتی لولی خواہ او دو یما مانا یتلونہو تلو اتباع تاوئی سشی تاوئی تلو ستاوئی اتباع تا تابیداری کئی خو صحیح تابیداری کئی او تلو پا مانا دا اتباع سرازی کنا مقامات خمویلے دے کنا التا مقامات کی یو لفظ دے و ان اتلو و تلو البدیع و ان لم یدرک الزارع شق و الزلیع
چې زه تابیداری وکم په تابیداری د بدیع الزمان پسې اگر وای ک ګډ غوی تیز رفتار اس نشی را ګرولې وان اتلو وتل والبدیع و ان لم يدرك الزالع الشأو الزليع التا اتلو په معنی د اتبیع صدی یوت یم نمیده المقرو اگر کتاب چې هغه لوستل شوی کتاب دی لتقرعه على الناس على مكس سورة بني اسرائيل يوصل شبك براشي دعات يمنو مده العدل انصاف خلق ولك انصاف تلا ولقوا يعني قرآن ولقوا قرآن يادك وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا سورة انعام يوصل بنزل لسكي دریت ایم نمیده البسائر هازا بسائر لنال سوره جاسیه شلم آیات کی برش سلورت ایم نمیده البشرا زیر هدن و بشرا للمومنین سوره بقره و نوی کی ده پینزات ایم نمیده المستور اگر کتاب چغلی کل شوی دے سورہ تور دویم آیات کی برائشی و کتاب مستور یو معنی دے نا قرآن مراد دے شپگت ایم نمی دے الثقیل درنوی نادخا سورہ مزمل پنزم کی برائشی انا سنلقی علیک قولا ثقیلا درنه وینا د باندې در چومه قران دعوتم کرامو بخاری کې حدیث دی عائشه بی وی وای کله چې د جمی یخ او رزبا وا او پر رسول الله با جبرئیل راغ او قران به راوړل و ان جبینه لا يتفسد عرقا د دې گریوان نه به د خلود سے ټوپو نه والخا ان سنلقي عليك قولا ثقيلا وات یم نمیده المرتل اگر کتاب چه اگر خو واضح بیان شوی دی ورتل القرآن ترتیلا مرتل مانا واضح لستلی شوی سوره مزمل سلورم آیات کی اتات یم نمیده التفسیر خو وضاحت خواه سوره پرخان دری درش کی واحسن تفسیرا دا سنو منشو نها تیم نمیده المثبت للفؤاد زڑ مضبوط ان کے یرا وای زڑ می وای ایری کی ما تو وای چھ دم خیوا قران وای کنا دا دی زڑ مضبوط ای سورہ ہود یوصل شلم کے برائشی ما نثبت به فؤاد کا اگر کتاب چستا زڑ پہ من مضبوط ہو سورہ ہود 120 یوصل شلم نوی نمبر نمیرے از صحف سورہ عباس دیار رسم کی برائشی پی صحفین یو نوی نمیرے المکرم دام دغیات کے دیں پی صحف مکرمہ دو نوی نمیرے المرفوعات المطحرہ دام دغه عباس څوار قسم آیات کې ده د څو نومونه شو درې نوی نمبر نوم حدیث رسول الله علیه السلام کې ده پرون درس کې مې ویلې او هو حبل الله المتین حبل الله المتین د الله مضبوطه رسۍ حدیث قرآن کې وتا حبل اللہ ویل شوی حدیث کی اتال متین ویل شوی دے حبل اللہ المتین پنزن نوی نمی دے المرشد سلور نوی المرشد حدیث کے رازی من عمل بیهی رشد چاچ قرآن بانی عملو که بس دے وی مرشدی او سمیلار تبی ورد سید
سر پیران وای داس من مرشد دی وای دای پیقینم ندی خبر خا عبد الحی لیک نبی سیب لیکلی خلاصۃ الفتاوا کی چه زان لبا مرشد ننی سی معلم بنی سی خدا بنوی دز مرشد می دے لئن المرشد هو الله و کتابه مرشد الله دے و قران دے نو منگا مرشد نی ولے دے خا پینزن وینم نمبر نو می دے المعدل اگر کتاب چه اگر پا انصاف پی سلی کئی حدیث کری من حکم به عدلا شپگ نوینوان برنومی ده المعتصم ومن اعتصم بهی هدیه الى صراط مستقیم و اویانم برنومی ده الحادی هدیه الى صراط مستقیم داری حدیث نمالومی گی اتا نوینوان برنومی ده النجاتا حدیث کری و نجات لمن اتبعه قرآن نجات دے دا غچا دا پارا چدیب سی اتباعی وکڑا نه نوی نمبر نمی دے نبأ من قبلکم حدیث کرا غری دی پی نبأ من قبلکم او سلم نمبر نمی دے خبر ما بعد دام دا حدیث کری و خبر ما بعدکم چا سل کړی نو تا سی سل کړا نور نمونه هم شته الحمدلله دا سل نمونه چې دا دی پیرو زبانی سیم قاموس اللغه کې دا بصائر الزاوية تمیز کې مقدمه کې راوړي دي نور نمونه هم د الله کتاب دومره بهترین کتاب دی ماشاءالله سل نمونه دي وکثرة الاسماء تدل على شرف المسمى نمونه ډېرې دل دا دلالت کوي په شرافت د څه باندې د مسمى باندې اسباب چې دا غي مفرد دي سببون ادب یادبو د باب د سره به سره بو ناراضي د دې لغوي معنی دا الجمع الى الطعام خوراکونو ته راجمع کېدل دې ته حدیث کې مأدوبه ویلی شوې ده هغه انسان چې هغه ډوډۍ تیاره کړي او بیا خوري نو حدیث کې هغې ته مأدوبه ویلی شوې ده ادب عربی کې هغه چاته وای چې هغه طعام ته دعوت ورکوي هغه ته ادب وای امام ابن منذر په لسان العرب کې لیکلی دی چې ادب ته ادب وای وای دا ولی
ويأدب الناس إلى المحامد يأدب الناس إلى المحامد وينهاهم عن المقابه يأدب الناس إلى المحامد وينهاهم عن المقابه وأدب تأدب زكوي تدارا جمكي خلق خصفتونو تا او د غلط صفاتونو نه منی کوي یا ادب الناس ال المحامد وينهاهم عن المقابه خلک وی پلانی له ادب ورک ادب څه معنا ده دس خبر یو توکا چې هغه د ښه صفاتونو ته راجمه کی او د بدو صفاتونو نه منع کی قاضی ابو زید الانصاری وی چې ادب یقع علی کل ریاضه محموده دا هر هغه ښه صفت ته وی یتخرج به الانسان بفضيلة من الفضائل چداغه په وجه انسان کې خصيفتونه راځي دته وي ادب وي استلاحي ادب څه ته وي استلاحي تعریف د ادب امام مناوي د مشهور عالم دی مناوي داغه کتاب دی فیض القدیر د مناوی څنومه دی فیض القدیر د مناوی مشهور کتاب دی مکتبو کې اوسم پیدا کیږي هغه کې وای چې ادب څه ته وای ریاضت النفس ومحاسن الاخلاق يتخرج به الانسان بفضيله من الفضائل ځان په خيسته خوينو تربيه کول چې انسان کې خ خوينه پیدا شي رياضه النفس ومحاسن الاخلاق يتخرج به الانسان بفضيله من الفضائل دا تعریف چا کړی دی امام مناوی بیا امام مناوی وای ول ادب عبارت عن معرفه ما يحترز به عن جميع انواع الخطا ول ادب عبارت عن معرفه ما يحترز به عن جميع انواع الخطا ويا دب عبارت د دینا چې انسان ځان بچ کی د ټولو اقسام د خطا نه وای دې ته څنوم وای ادب وته وای بیا امام مناوی دریم تعریف کړی دی چې ادب څه ته وای مجالسة الخلق على بساط الصدق ومطابقة الحق د مخلوق سا پرشتي کې ناستل او مخلوق د حق سا برابر ولو وای دې ته څه نوم وای دیتا ادب ویلې کیږي امام ابن قیم رحمه الله وی حقیقت ادب دا دی چې انسان بهترین اخلاق مستعمل کی مدارج السالکین کی ابن قیم سے وی
بے امام ابن قیم وئی وئی ادب دری قسم دے ادب چو قسم دے دری قسم اول الادب مع اللہ سبحانہ و تعالی رب العالمین سا ادب کولا دویم الادب مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محمد رسول اللہ سا ادب کولا دریم الادب مع الخلائق دا مخلوق سا ادب کولا د الله سره ادب څه ته وای تفسیر یې دا دی چې د الله حکمونه منل او د هغه د منهیاتو نه ځان ساتل د الله سره مینه کول او چې څوک د الله سره مینه کوي نو د هغه سره مینه کول او دا اللہ دا دشمنان و نزان بچ کول چھ دیتا الولا والبرا ویلے کی گی دا اللہ سا ادب دے دویم ادب دا رسول اللہ سا اغا عبارت دے دا دینا چھ دا اغا شریعت پزان کے راوستل خواہشات دا شریعت تابع کول او دا پیغمبر پا نقش قدم باندی تلل دا دا نبی علیہ السلام سا ادب دے کسڑے ہوئی چیزر پیغمبر سا ادب کوم او دا پیغمبر شریعت نمانی دا پیغمبر پا نقش قدم نروانی گی نو دا سڑے دا پیغمبر سا ادب نشی کولے دریم دے دا عام و خلق سا ادب کول دا عام و ادب دا دے دا مشرانو با قدر کے پا کشرانو با شبقت کے دا علماو با احترام کے دا گاونڈی با خیل کے دا مخلوق با خیر خواہی لٹے مخلوق تا با ضرر نرسے دا دا مخلوق سر ادب دے بے امام ابن قیم وئی چہ دا اللہ ادب دا دے چہ دا قرآن سر ادب وکی دا قرآن کریم ادب دا دا اللہ دا ادب نہ دے نو منگو تا سے قرآن تا ناستی و دا قرآن شاگردانی و نو منگو تا سے دے اللہ دا قرآن صحیح ادب کو ان کی جوڑ کی دیجئے کہ یو چالور خبری انشاءاللہ سے ذکر کوم عنوانات اربعہ چالور عنوانات چہ دا ار یو دیر مهم دے انشاءاللہ یا با چالور شی یا با پینزشی اولانی عنوان بدائی چه اہمیت دا ادب اہمیت الادب دا ادب اہمیت چه دا ادب چون مهم شہنے او پوائد دا ادب دا ادب چپے دیدی دا ولانی عنوان دے دا ادب اہمیت او دا ادب پوائد دا خبری لگ ذکر کو چھ شیطان کوشش کری چھ منگ بے ادب کی نو منگ با کوشش کرو چھ منگ ادبناک شو او دا شیطان اللہ زڑو چاہی اول اہمیت دا ادب دا دے امام مالک رحمت اللہ علیہ
د محمد ابن سیرین رحمه الله نه نقل کوي. محمد ابن سیرین وی کان السلف یتعلمون الهدى کما یتعلمون العلم. دا قول خطیب بغدادی نقل کړی دی. وای سلف به ادب دسې یادوو لکه څنګه چې به علم یادوو. د علم یادول چې لکه څنګه مهم شی دی، نو د علم سه ادب لږ ضروري دی. د علم چې به څنګه یادوو نو ادب به هم دسې یادوو. ورونو دا مسله موږ او تاسو درس دی چې طالب سړی باید چې علم هم یاد کړي او د علم صدد شي ادب هم یاد کړي. امام مالک له یو سړی راغی. ا سړی د قریشو نه و او امام مالک په مسجد نبوي کې درس کاوه. امام مالک چې دا طالب وکړ ډېر بے ادب و، نو امام مالک دې سړی ته وای یبن اخی اے وراره تعلم الادب قبل ان تتعلم العلم. اول ادب یاد کا او بے علم یاد کا. ابو نعیم په ترجمه د امام مالک کې دا قول نقل کړی دی. د امت کې یو بل لوی عالم دی، یو ډیره ناشنا خبره کړې ده او باید چې هر سړی د زړه په غوښ ولیکي، د کاغذ په پاڼو یې ولیکي خو د زړه په غوښ ولیکي. عالم څوک دی؟ ابو زکریا العنبری. دا د سلف کې یو عالم دی العنبری، ابو زکریا العنبری. هغه وی علم بلا ادبنا کنار بلا حطبنا. علم بلا ادب كنار بلا حطب وأدب بلا علم كروح بلا جسم. ما شاء الله. مقصد دا غد خبر دا دے چه دا علم سا ادب سا تزورت دے او دا ادب سا علم تزورت دے لازم و منظوم دی. کله ادب علم نه وي امی سړی به دې خوا ته ناستي، نو هغه به دغه ته وایي دی ملا به اوسی استاد شي او وایي څه وایي ستا خوښه ده یو سرګټ وڅکم. استاد جي ستا خوښه ده یو سرګټ وڅکم. استاد جي نه تپوس کوي چې بې ادبه ونه کړي او سرګټ لوګی د خولې نه خیژي ادب جوړی. ادب وکړو علم نشته دی. دا ډېر مهمه خبره ده. کله سړی سه علم وي ښه غټ مولایي خو داسې بې ادبه وي چې خر ترې امان غواړي، احترام پکې نه وي، مجلس باندې پوهېږي نه، بې ادبه خبره وکړي. نو علم او عمل دا دواړه څه دي؟ لازم او ملزوم دي. څه وایي؟ وعلم بلا ادبنا اغا علم چې دا غیس ادب نه وي. وای کنار بلا حطبنا لکه اور دې بل کړی دی خو لرګي ورته نشته دی. نو چې اور سه لرګي نه وي نو څنګه اور به څنګه بل شي؟